Bismillahirrahmanirrahim. Dear student, مونږ database management system database دا start کړی و. مونږ اول د database چې کوم basic concepts دي هغه explain کړل چې data څه شي دي، information څه شي دي، database څه شي دي، DBMS څه شي دي. په تیر کلاس کې که تاسو خیال وکړئ مونږ SQL versus MySQL دا explain کړي و چې SQL څه شی دی او MySQL څه شی دی. SQL یو language دی چې د په ترو باندې موږ د ډیټابیس مختلف چې کوم کویریز دي دا لیکو، په هغه باندې مختلف قسم اپریشن په ډیټابیس کې کوو. مای اس کیو ایل هغه ټولز دی، هغه سافټویر دی چې کوم د اس کیو ایل د کویری د ایگزیکیوټ کېدو او هغه مطلب دا چې هغه انوایرمنټ ورکولو کوم ټولز دی هغه موږ سره چې مای اس کیو ایل ډي بي ام اس دی. مای اس کیو ایل ډي بي ام اس د اس کیو ایل هر یو کمانډ د رن کېدو لپاره دا استعمالیږي از ا ټولز از ا سافټویر. بیا موږ په تیر کلاس کې د SQL explanation وکړو چې SQL دا یو combination of words دی چې structure query language دا combination of 5 sub languages دی چې باقي کې موږ سره data definition language، data manipulation language، بیا data control language، transaction control language او data query language. بیا موږ په data definition language کې 15 commands وی چې باقي کې اولنای چې کوم command یا statement وا create و. په تیر لیکچر کې مونږ وی چې په کریټ باندې مونږ کریټ کالی شو د ډیټابیس مختلف قسم ایلیمنټس یا چې کوم کمپوننټس دي چې په کې مونږ په کریټ کمانډ باندې ډیټابیس کریټ کالی شو، په کریټ کمانډ باندې مونږ یوزر کریټ کالی شو، یا مونږ ویل شو په کریټ کمانډ مونږ د ډیټابیس سکیما کریټ کالی شو، په کریټ کمانډ باندې مونږ د ډیټابیس یوزر کریټ کالی شو، په کریټ کمانډ مونږ په ډیټابیس کې ټیبل کریټ کالی شو، په کریټ کمانډ باندې مونږ په ډیټابیس کې ویو کریټ کالی شو او په کریټ کمانډ باندې موږ انډیکس کریټ کالی شو. اوس دا به زه تاسو ته پریکټیکلی وښوم خو اول درته ایکسپلین کوم. زه به تاسو ته په مای اس کیو ایل ډي بي ام اس کې دا چې څومره موږ په کریټ کمانډ څه شی وښلو چې دا به کریټ کوو دا به زه تاسو ته انشاءالله په نیکسټ ویری سون کې زه تاسو ته پریکټیکلی دا وښوم. بیا موږ سره څه شی موږ سره ډراپ کمانډ دی. په ډراپ کمانډ باندې موږ سره څه شی کیږي، په ډراپ کمانډ باندې یې موږ سره ډیټابیس چې کوم شی په کریټ کیږي په ډراپ باندې ډراپ کېدی شي. ډیټابیس یې موږ سره ډراپ کېدی شي. ډیټابیس نه علاوه موږ سره څه شی کېدی شي، یې موږ سره یوزر ډراپ کېدی شي، یې موږ سره ټیبل ډراپ کېدی شي، یې موږ سره ویو ډراپ کېدی شي، یې موږ سره انډیکس ډراپ کېدی شي. نو هوپفولي چې په دغه کمانډ کې به تاسو ته دا کلیر شوی چې موږ د ډیټابیس چې کومې موږ سره اولنای کمانډ دی ډیټا ډیفینیشن لینګویج په کې دوه چې کوم سب سټیټمنټ دي چې یو کریټ او بل ډراپ دا موږ ایکسپلین کړل چې په دغه باندې څه شی کریټ کېدی شي او څه شی په ډراپ کېدی شي. نو که تاسو ته کلیري نو بیا په خپل کمنټس کې ولیکئ، دا ریپوسټ کړئ، شیر یې کړئ، کمنټس به وکړئ چې ډیرو خلکو ته ورسیږي چې فایده ورته وشي. دا به موږ انشاءالله کنټینیو کوو په نیکسټ کلاس کې په یو نوي انداز په یو نوي اپروچ سره. نو موږ سره اوسئ نو انشاءالله تاسو ته به کافي فایده وشي. جزاک الله خیره.